د خان کلیک چینل درنو مینوالو سلامونه مینا او احترامات می قبول کئ. تاسو سره نن داسې ویډیو شریکوم چې هغه د کور نه وایرل شوی. داسې ویډیوګانی ولې د کور نه وایرل کیږي؟ نن چې تاسو کله دا ویډیو وګورئ تاسو ته به معلومه شي چې په کومه طریقه باندې خلک غلطیانې کوي، د خپل کور ویډیوګانې سوشل میډیا ته راوباسي او دغه غلطي ولې کیږي. درنو دوستانو، مونږ سره د دې ویډیو تر اخره پاتې شئ چې تاسو کله دغه ویډیو وګورئ نو تاسو ته به خپله د هر څه اندازه وشي. قدرمنو دوستانو، تاسو ته معلومه ده چې درې څلور پنځه ورځې وړاندې یو څو ویډیوګانې وایرل شوي وې چې یو سړی په دوکان کې ناروا او غلط کارونه یو دوو جینکو سره کړي وو. د دغه ویډیوګانو نه پس په سوشل میډیا باندې یو طوفان جوړ شو. چا ویل چې دا ویډیوګانې مه شیر کوئ، جینکۍ مړې شولې، او چا به ویل چې دوی ته سزا ورکول پکار دي. خیر، هر څه چې وو هغوی به خپل انجام ته رسېدلي وي. خو قدرمنو دوستانو، اوس خبره دا کوو چې که تاسو وګورئ نو نن سبا په واټساپ، فیسبوک او یا په نور داسې سوشل اپلیکیشنز کې د لایف اپشن وي. زیات خلک چې په موبایل باندې کور خزی نه پوهیږي هغوی موبایل راواخلي. که هغوی په موبایل کې لیټ هم لګوي نو که په غلطۍ سره د دوی ګوته په دغه لایف یا فیسبوک باندې ولګي او بیا د لایف په اپشن باندې دوی کلیک وکړي نو د هغې نه پس د دوی دغه ټوله ویډیو په سوشل میډیا باندې شیر کیږي، دوی لایف راځي. ځکه چې اکثره وخت که موږ تاسو وګورو نو هر انسان په موبایل کې نیټ آن ساتي، نو د دې له وجې دغه ویډیوګانې وایرل کیږي، سوشل میډیا ته راځي او د هوس خاوندان د هغې نه خوند اخلي او هغه شیر کوي. د هغې په شیر کولو سره خپل ویوز او فالوور زیاتوي. داسې هیڅکله نه دي پکار. خو سړو ته هم وایم چې د چا ښځې یا د کور کوم خلک بې تعلیمه وي او هغوی نه پوهیږي د موبایل په استعمال باندې، نو موبایل د ورته نه ورکوي، ځکه چې بیا دغسې فسادونه مخې ته راځي. امید لرم چې تاسو به زما د دې ویډیو په مقصد باندې پوه شوي او تاسو به په آینده کې د دې هر څه خیال وساتئ. خپل نظر راسه ضرور شریک کړئ. زموږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. تر بیا مو په لوی الله سپارم. د الله پامان.